پرانی څنګه و غمونان زمون پکل کې رونان شهید یار پار مان را نوری و تور خاور ته جانا را نوری تصویر ته می د یار چنن قتل و می جړل تصویر ته می د یار چنن قتل و می جړل پزړ کی می دردونه تیرې دل و می جړل پزړ کی می دردونه تیرې دل و می جړل پر و یو زرا سر یار د خور زړ کی می تسل یار جانا پچی غسریم پر یادو نکوم بس مجبور دا چی ویرو نکوم امان اللہ مولی ریحان رانوی و تور خاور تجامان رانوی پرانیم تنکی و غمون آنوی زمان پکلی کی دا مولوی امان اللہ روی حردی زمان دستر بوت و دلر درمان دی پرہ پرہ رسپن دا سنا پرنو سرنو جا دیدی اشنا پرنو لارو جانان می برتا نرات رلی څنګه و غمونان زمون پکل کې رونان نن شهید یار پار مان را نوړي و تور خاور ته جانا را نوړي د خاور لاندې شول ګلان ملګرو چمن شورا هر څوک دې ګران پرمان لري پچې غسر دې ټول یاران لري د خپل برخې په هر چا وران ده زمد هزړ دنیا پتا وران ده ښکارې چینځکه و اسمان ران وړي و تور خاور ته جانان ران وړي پرانی څنګه و غمونان زمون پکل کې رونان نن شهید یار پار مان ران وړي و تور خاور ته جانان ران وړي اب کوم وخت وی چې جړانا اب کوم وخت چې جړانا اورم پد دنیا باندې خندانا اورم نن د هر چا راز سرګل لخلنا هم د مور جان د مور کړي لخلنا وز د مور جان فریاد نالکم نن پا شهید باندی شیرو نالکم یو
ورځ بوي چې هر جان را نوړي و تور خاور ته جانان را نوړي یو ورځ بوي چې هر جان را نوړي و تور خاور ته جانان را نوړي پرنی څنګه و غمونه پرنی څنګه و غمونه غمن پکلی کې رونه نوړي شهید یار پار مان را نوړي و تور خاور ته جانان را نوړي د دې شهید زمزمې بختون کې ورونه دي هر یو لکه قدرت الله زرقاوی بختیار عابد سمیع الله زبیر او صفی الله ورور د فاروان ولایت د خلا ځایي اوسیدونکي په اواز دی د حافظ عبدالکریمو په الله دې وکړي چې ستی تنده په ماته